كم زي كده كاره شو بس تريوزا بس بتيجي ما ورجع دلت سلام سكي ورا صبرك صبرك سلام سكي صبرك داني زيادة دخلتي والله ودي اشتمني كاره يا نيغرا تولا ولا تيار خبري تيار ما بتيجي شيء تلاقي في خرشا ميب كي هو غير زيفو باني مكاو باني مكاو يا بمي وجني يا بدي وجني استا ستي زما چی دي رضا قسم ده كما چی درو منو منو گڑی ها سکو ما تسقط ورقة بامي تشاري دكو ده دلت فتيج يا غيره مستعد ده ده بس هو سبكم كنا ماذا يقول لك يا جماعة؟ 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 ماذا يقول لك چی ته پټ شو سیزن 10 هذا الدنيا كيمبينج شكي دا خو ته ټیم دی دا بچی نه سره دا بس صحیح ده زرا زکه ویګین کوم خلاص شان را لې خیر دی هلا کتیره چودا تا خو مشه وګټو نه ده شان را لې دا شان خیر دی اس خبر نه ده بیا به چیته زوینه بيد الشان رالي نعم الشان رالي ما خبر انا ايش خبر انا ايش خبر انا ذرا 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 يا محمد اي برازا چي ده كم طرف برازي رازا ايش خبر انا ده بتا بس گرزم پيمان ده بتا بس گرزم ترازا دي دورو چي زورك نه پچ دي نه پچ
يو منت صفاتي ده لك اخر كم زي كده كرشة تقصر ولا سر سوي شلك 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 سكرين ويل شبرك بلاش لا بلاش ولا ريكي ایوینس خبر نه ده سولو بای سولو بای من وسخه غط مقادله و نوان کو نه نه دشت بای نه وری من هم مخبی مور ده خراب این لیبل تر توسو دیبل تر تر تفی لیبل تر سو سیکنڈی خرابی گی بای سیکنڈی دسته تو ورش یو کل ده یو کل ده گتر دید ورده دا شانه بو زره وځه منا چې دې مې سره راځه دغه مې سره شو ولا غشي دغه مې دا به شانه راځي کده شانه را لیدا غبني ها ځان تل خې دې څه پتاه څنګه زه دا ذکر زم کده کړه تاسو ته وکړ چې مې پکې نه وي ما وکړه وړي دې وړي دې نه دې وړي دې نه موبایل سټون کې ته زمانه اسکرین ریکارډ